बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द विख्तो द स्पिनेदो वजूहात से दी और द अगे द पारा द तोरवलो इलाज यानी विख्तबा सिंग तोरशी खलक द दुनिया प्रोडक्ट्स रवड़ी और पसरुनो लगे शैम्पुआन कलरुना और देर लवे जंजाल की अख्तरी मुंगदरता पा कुदरती बूटू के ननी और सीज रावड़े दे दगा जोड़ा वल्ली और दगा कोली अल्लाह रब्बुल इज्जत पा दगा मसाला तर डे रहा द पोरिस्ता कवर की मुंग मख के हम पदे वाने वीडियो कड़े वाल बाजी निम सीजन दा सी दे विख्तो दा पारा दा हगे दा कलर दा पारा दा हगे दा तोरावुल दा पारा छे आगा लक शांति लॉन्ग प्रोग्रेस वी यानी हगा उगदवी दा न दा छे उसी सलो पिंजर व दे तो के वगोशी बाजी निम सीजन दा न्याश तो बुनियाद बांधी नन सबा हेयर ट्रांसप्लांट हलक कई लकून रुपये पे वर्की पर वक्तों बांधे पकारो लो पदागो बांधे वक्त अल्लाह ताला डेर लुए नियामत दे नन चे मुंग कम सीज रावड़े दे कोशिश कहू जताओ तप मुख्तसर अल्फाजो के आगा हुआ यो ताओ सीजान तक कोर के जोड़ के और शोरों के लावल लागे नमख के यो दो खबरे मलगरी अक्सर वही वीडियो तड़े रजात होता कि नतो एम अच्छे मुख्तसर खबर कहू हो ब्याव पेसो पोय निशी मुंग वायु चे दर्द्या कवल सिंग पकार दी दचा द पारा खदी और सिंग कवल दी یو خود عمر تقاضوی انسان عمر رسیده شینا خود بیل خبره یو بی وقت چکم ده پزوانه که ویختو سپین شی داغه وجوهات معلومه ول پکاری وجوهات ده دیر دیر زیاد کی دی شی بعد تایم که اکثر پا میده که مسئله بی ده ده میده ده وجه نا روم کیگی یا استا الرژی ده اینتی مسئله رتا تا ده نزله مسئله ده حقه سر ده مسئله هم رازی بیسیکلی الاول دا هغه علاج کول پکار دی بیا دا هغه نه پس دا غسیزه استعمالول پکار دی کته وچ زما ویختر ډیر تور شي نو دا ویختو دا تورول دا پارا بهترین عمل تاسو با کوپرا خوړلې وی کوپرا دا هغه کوپرا کې داسې واخه شانتی وی هغه واخه به دا هغه نه دا هغه واخه به ځان لرا پیدا کې او هغه واخه چې کوم دی هغه به او وینځي او بیا به دا هغه نه پس یو سٹیل کنڈول را واخلے او پاگا سٹیل کنڈول کی با حاغا پوڈر کے او چھ حاغا کل پوڈر کے پا مشین ماندی بے وقت چھ حاغا پوڈر شی بیا با داغین پس دا ناریل تیل چکم دی حاغا برا واخلے او دا ناریل تیلو کی با دغا پوڈر چکم دی دغا بوروا چھے او خب پاخا کی چھ پاخے کی بیا با پاکی میتی دانا او کلونجی وروا چھے حزب ضرور سمره چې ته ځان لا جوړول غواړي د میاش جوړې د پیزل سره جوړې د شلو جوړ خو میاش پور کم اس کم دا عمل کول پکار دی میتی دانا ور واچو کلونجی ور واچو په خېکا چې کله مکمل خو په خشي بیا به دا غې نه پس هغه را واخلې او چان به کې او بیا و پکې د زیتون تیل ور واچې هر شپه د هغه مالش کوا سحر چر پاسې د خپل روټین مطابق هم واپس خپل سر او مقې صاحب اینزا یو میاشه پورې ان شاء الله دا عمل وکا ستاد وجود کې چې کوم د زمکه د خشکې مسله دا ویختبه د مو سره ګڼ شي ستاد ویختو د تورولو چې کوم مسله دا غو محل شي یعنی ستا پټی ته بس سره ملو شي ما مخ کې هم ویل دي چې دا ویخته چې کوم دی دا بوبو کې ولاړ دی نو هر کله چې ته یو پټی ته یو زمکه تا اڑولنی او تا هغه کې ډیران نیه چولې تا هغه کې سر نیه چولې هغه کار نه کوي نو د هغه د پاره خو عمل دادی چې د هغه پټې ته واړه او هغه ډیران وا چې د هغه خیال وساتي نو بیا پکې خلک فصل وکړي دغه مثال زمونږه د ویختوم دی د سر هم دی د دې لاول خیال ساتل لو چې کله ته د یو څه خیال وساتي نو هغه به تا ته فائدہ درکې مونږ مومن بس راشو کیمیکل شیمپوان دی پاغه سر وینځو لاړ شو بس خبره ختمه خو بیا بازارونو کې دغه کې ګرد دومره خیال وساتو دا عمل ځان ته وکا ان شاء الله تاسو به ډیر زیاته فائدہ ملو شي نننه موضوع د ویختو د تورولو ته کوم ملګرو ته دغه مسله وی نو ویډیو لازمی شیر کې تاسو ته ډیر زیاته فائدہ ملو شي ډیر زیاته مننه کوم ما په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ د لوی الله په